بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو دی وخت ولاړې ما یو ځل بیا د واجد دکان کې کوم کبانو دکانې کوله کړې یو ډېر ښه طریقې سره روزګار روان دی ماشاءالله او د کب ذائقه جوړول دا یقینا کې ګران کار دی واجد مخکې ما تاسو ته څنګه ویلو چې دریاب کې ډېر وخت د کبانو کار کړی د هغې نه پس بیا هغه دکان د خپل وروڼو رشته دارو ته پرېږو دلته راغی دلته کې کار روان کړو یقینا چې کوم ځای کې کار ټیک کې او ته کب ښه استعمالې او ذائقه باندې پوهېږي نو چې هر ځای کې وي سړی نو د هغه کار کېږي نو ورځو مخکې نن به ګاک سره هم خبرې کوو چې کوم کسان راغلي دي د کب شوقیان دي هغوی سره به هم خبرې کوو او واجد سره هم یو څو مختصره خبرې به کوو چونکې واجد ګریل هم شروع کړی دی دا یو کړی کبان دغه کېږي د کړو او دویمه خبر دا چې د کړي د کب خپل ذائقه وي د ګریل خپل ذائقه وي نو ګریل کار یې هم سټارټ کړی دی او کار یعنی چې هر ځای کې هر یو کار چې یو سړی کوي یو ښه طریقې سره کوي او ګاک یعنی چې کوم د کب شوقیان وي هغوی سره گزاره کوي اخلاق ډېر ضروري وي چې اخلاق ښه استعمالېږي یو ځای کې او د سپۍ خیال ساتلی کېږي نو یقینا چې هغه کارونه ډېر ښه روان وي بیا ښه طریقې سره کېږي مخکې به ځو مخکې ګورو چې کوم دلته کې زموږ ملګري دي ګاک کوم راغلي هغوی سره هم خبرې کوو ملګري دا راته ووایه چې تاسو خو مختلف ځایونو کې کبان خورئ کبان ذائقه باندې پوهېږئ کب پېژنئ واجد د لاس کبان او ډېر مزدار دی یار موږ په دا کبان ور وړي څلوېښت پورې کیلو کبان مزه ور وړي پخې دی لاره ډېر مزدار ذائقه ډېر مزدار تاسو کوم قسمه کب دی لکه ګریل کې کب پوهې که نه کړي کړي کې کړي کې کم ځای نه دلته تاسو کوم ځای نه راغلي کوم ځای نه راغلي یار موږ غریب آباد کسان هم مثلا کلاری هم دي او سټیشن هم دي قید آباد هم دي نو د واجد او د نورو خلکو د لاس کب کې څنګه څه فرق پکې شته او ډېر فرق دی لا ځکه ډېر مزیدار دی او نورو لا ځکه دې شته کنه او په کب باندې پیږي چې دا کم کب دی کبان نمونه لکه تاسو کم قسمه کب زیات خوښوي چینا چینا کب چینا کې او د نورو کې څه فرق یا دی کی دا چینا کې چې دا لکه بس لشي مشي به کې کمی کم دی بھائی او زیات کمال دی کی د کب وی کنه زیات د بخلی وی بګی دی بګی وی زیات دا سلام علیکم څنګه حال کب څنګه ای زواج یا جوړ ډیر زبردست خبرې پکې نشته مصالې برابر زبردست ته ذائقې لري او اخلاق څنګه یاره زبردست لکه شیشی میشی خودی دکان کی نشته خود دا سړی دا کمال دی او لاس کې خواګم شته ډیر زیاته او پیسو کی گزاره کوي ډیر زیاته ډیر زیاته نور زینو کی سره دی واجد څنګه یاره دا تو ریټ خوري کافی کم دی او نو دلته خو کم دی 500 کی کرا او بار دی کې 450 700 نو دا پیسو کې لکه کمی دی زیات نه دی کتن کو دا مرګر راغلی واجد سره یو سو خبر کو چې واجد کب څنګه تر کې تر واجد کب چې کم وی نو د کب پخلی چې وی نو دې کې دا مې د کب د ذائقې پر خپل کنه لکه صرف مصالحو استعمال ضروری پکار دی یرا کب اومم دا ذائقه کب کې خپل موجوده کنه او بیا چې کم دې مصالحم چې کم دې هم کردار ادا کوي واجد سونه وخت بس تاسو غوړی چینج کوي کبان ته چې کبان موږ خو دغه تازه غوړی دی او بس روزانه په بنیاد باندې غوړی چې و تیلو کې پخو تیل استعمال وکنه ټیک دا کتون کو تیل چې وی نو غوړو او تیلو کې فرق دا وی چې کما بعضی بیماران دا سی وی چې غیل غوړی نه وی خو تیل ول ډاکټران خو کړی نو غی د پاروم تیل خو تیلو نقصان نه وی یو بل نش مشر راځر نس دي سره یو دوه خبرې کو کی نه جی تاسو کی نه سر خیر جی بالکل ٹھیک ٹھاک سنگھ جی کب کس نور زین کے تاس کو پڑھ لی واجد کب کو لی شکر تا کب نور کبانو نڈیر خدی ریٹ کم ڈیر خدی او دی غوڑی تازه استعمال او نور نورم دغی خو لیکن دی روزانه نیو نیو غوڑی استعمال تازه ذائقہ اور سخه برابر دی ډیر مننه جی کتون کو تاسو قتل واجد چکم دل تکی دا کولاډیر سره د دکان کو لوکړی د کولاډیر نه لګ دی خو دی د ډاکټر جاوید اقبال زې سره د دکان دی او ډیر خطر کې سره کپ پخې او د کپ په ذائقه باندې پیږي
دې کې ضروری دا وی چې مسالې یو سړی برابر واچي او کب پته ودلی کی چې کم ټایم کې دا کب مکمل تیار شو نه ډیر زیات اوچی نه ډیر زیات عموی نو کب هغه ته وي د کب ذائقه جوړول شي بلکې دا یو شی ذائقه جوړول ګران کار وي او دا یو هنر دی یو دا چې خپل تجربه په دې کې نو راځي تاسو راتلی شئ د واجد دکان ته راتلی شئ د کب ذائقه هغه شته شئ هم دې سره اجازه غواړم د لوی الله پاک